اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم سٹوڈنٹس. زیم ڈاکٹر غلام احد د ډاکټر احد اکیډمي سره اډ سټوډنټس د نننی کلاس کې بمونګه د 9th کیمسٹری چیپټر نمبر 1 کې چې کوم بیسک کنسپټ سلسله زموږ روانه وه. تیر شوي کلاس کې مونږه د میټرک ډیفینیشن کړو، بیا د میټرک کلاسیفیکیشن کړو چې هغې کې مونږ سره میټر چې دی هغه کلاسیفای شوی په میکسچر کې او په سبسټانس کې. مونږ د سبسټانس ډیفینیشن کړو، بیا سبسټانس چې دی هغه فردر ډیوایډ شوی دی په دوه کلاس کې چې یو ته ویلی شي ایلیمنټ او یو راځي کمپاوند. نو په ننني کلاس کې به مونږ د ایلیمنټس په باره کې مختلف پوینټ ډسکس کوو چې ایلیمنټ څه ته ویلی شي، د ایلیمنټ ډیفینیشن، د هغې اگزامپل. نو زه خپل ټاپک طرف ته چې هغه دی ایلیمنټ. ډیر سټوډنټس ایلیمنټس چې دی هغه څه ته ویلی شي؟ نو د ایلیمنټس یو ارلی ډیفینیشن دی، یو د هغه پریزنټ ډیفینیشن دی. ارلی ډیفینیشن د ایلیمنټس دا دی چې په ارلی ایجز کې به ایلیمنټس دې ته ویل کېدو چې ایلیمنټ یو سبسټانس دی چې دی جوړ وي د سیم ټایپس آف ایټمز نه، او دغه ایلیمنټ چې دی د فردر ډیکمپوز کیږي نه په آرډینري میتھډ باندې سمپل یونټ ته. نو دا و د ایلیمنټ ډیفینیشن. څنګه چې ما منشن کړی هم دی چې ارلی ډیفینیشن دا دی چې ایلیمنٹ از ا سبسټانس which form from same types of atoms that could not decompose by ordinary methods into simple units. یعنی ایلیمنٹ یو سبسټانس دی، دا سبسټانس جوړ لې د سیم ټایپس آف ایټمز نه، او دا ایلیمنٹ چې دی په آرډینري میتھډ باندې چې کوم فزیکل میتھډ دی یا کیمیکل میتھډ دی، په هغه میتھډز باندې ایلیمنٹ چې دی سمپل یونټ ته نه ډیکمپوز کیږي، نو دې ته ویلی شي ایلیمنٹ. ډیر سټوډنټس په ارلی ایج کې د ایلیمنٹ چې کوم تعداد و، ارلی ایج جس کې موږ ویلی شو، نو هغه ټوټل نمبر آف ایلیمنټس چې وو هغه 9 نو چې دی دا ټوټل نمبر آف ایلیمنټس وو چې په هغې کې زنک و، په هغې کې مرکري وه، په هغې کې ګولډ و، په هغې کې کاپر وغیره وغیره، خو 9 ایلیمنټ چې دی دا په ارلی ایج کې وو. بیا د 19 سنچري په اخیره پورې، یعنی د 19وې صدي د اخیره پورې د ایلیمنټس تعداد چې دی هغه 63 ته ورسېد. ارلی ایجز کې 9 ایلیمنټس وو، 19 سنچري اینډ پورې ټوټل تعداد چې دی هغه 63 ایلیمنټس ته ورسېد. او ناوډیز نن سبا په کیمسټري کې د ایلیمنټ چې کوم نمبر دی هغه تقریبا 118 دی، یعنی 118 ایلیمنټس چې دي هغه موجوده دور کې کیمسټري کې موجود دي. او په دې 118 ایلیمنټس کې 93 یعنی 93 ایلیمنٹس چې دي هغه نیچرلی موجود دي، قدرتی طور باندې موجود دي، او کوم چې د دې نه علاوه بقایا چې کوم ایلیمنٹس دي نو هغه آرټیفیشلی جوړ دي، مین میډ جوړ دي، لیبارټری کې جوړ شوي دي، آرټیفیشلی جوړ شوي دي، لیکن هغه آرټیفیشلی جوړ دي. نو دا خو زموږ سره د دې یو هسټري شوه. اوس د ایلیمنټس پریزنټ ډیفینیشن څه دی؟ پریزنٹ ډیفینیشن د ایلیمنټس مونږه په څلور سټیپ کې کوو. اولنی سټیپ دا دی چې ایلیمنٹ چې دی یو سبسټانس دی، او سبسټانس ما تیر شوي کلاس کې تاسو ته په ډیټیل باندې ویلی وو. اولنی ایلیمنٹ څه شی دی؟ د سبسټانس دی. نمبر سیکنډ سبسټانس دی لیکن څه دی؟ which made from same types of atom. او ایلیمنٹ چې دی جوړ لې د یو شانتي ایټمز نه، د سیم ټایپس آف ایټمز نه ایلیمنٹ جوړ دي. نمبر 3 پوینټ به پکې دا وي چې د سیم ټایپس آف ایلیمنٹ ایټمز نه جوړ لې، نو د سیم ټایپس آف ایټمز دي having same atomic number. دغه ایټمز چې د کوم نه دا ایلیمنٹ جوړ لې، نو دغه ایټمز اټامیک نمبر چې دي هغه به مکمل سوي، هغه به سیم. نمبر 4 و چې ایلیمنٹ د کوم سیم ایټمز نه جوړ لې، نو ایټم could not decompose into simple unit. دغه ایټم چې دی د سمپل یونټ ته نه ډیکمپوز کیږي. نو اورال ډیفینیشن به سټوډنټ څنګه کوو؟ پریزنٹ ډیفینیشن
چې element is the substance which made from same types of atoms having same atomic number and could not decompose into simple unit is called element. یہ element یو substance تے the same types of atom نه جوړلې او the same types of atom چې دي د دوه atomic number same دي او دغه atom چې دي د simple unit تا نه decompose کیږي. Students په present definition او په early definition کې څه فرق دی؟ فرق دا دی چې په early definition کې وایي چې element یو substance ته او دغه element چې دی د نه decompose کیږي simple unit تا by physical او chemical method باندې. او nowadays دا خبره کوي چې element چې دی د substance دی د same types of atom نه جوړل نو دغه same types of atoms چې دي دو بیا simple unit تا نه decompose کیږي د دوه decomposition نه کیږي په simple unit کې صرف او صرف په دې کې مې difference په دوه definition کې دا نور الته کې element substance ویل کیږي دلته کې element substance دی نو دا د substance early او present definition موږ students اوس موږ د elements classification طرف ته elements چې دي د classify شوي دي په 3 classes کې elements چې د metals هم کې دي شي elements non metals هم دي او elements چې دي دا metalloid هم دي یعنی 3 classes کې د classify شوي دي metal کې non metals کې او په metalloids کې نمبر 1 metal څه ته ویل شي metal دا دی چې هغه substance هغه element چې هغه good conductor وي د څه شي د heat او د electricity چې کوم elements د heat او د electricity good conductor وي نو دغه elements ته بیا metalloid ویل شي ساري metal ورته ویل شي مثلا periodic table کې کوم وګورو نو periodic table کې group 1 او group 2 چې دی group 1 او group 2 چې کوم elements دي دغه ته metal ویل شي یعنی alkali metal alkaline earth metal نو دغه example څه دي لکه sodium شو potassium شو magnesium شو وغیرہ وغیرہ خو group 1 او group 2 چې دي نو د کاونټ کیږي په metals category کې یعنی د metal په کلاس کې دي کلاسیفای کیږي دا خبره ستای چې په metals چې دي دا ولې good conductor دي د heat او electricity students metal چې دي دا ځکه good conductor دي یا ستای چې metal چې دي په دې کې چې کوم atom دي نو دا atom سری د بالکل یو بل ته نږدې پراته وي close پراته وي بالکل یو بل ته نږدې موجود دا چونکه دا د metal کې چې کوم atom دي دا وی نیوکلیای دا او په نیوکلیای باندې کم چارج وي په دې باندې پوزټیو چارج او د دوی سره سړي دوسرا سټوډنټس الکترون هم وسل دا الکترون دی د دوی سره دا وسه چونکه په میټل کې اټم چې دي دا بالکل کلوز پراته وي بالکل نږدې پراته وي نو د دوی په منځ کې چې کم ډیسټنس ته هغه ډیسټنس ډیر زیات کم وي پاسه ډیر زیات کم وي چونکه دا ډیر کلوز وي وسه فرض کدا یو میټل لې دا د نیوکلیای دا دا بل میټل لې دا نیوکلیای دا بل میټل لې او دا نیوکلیای دا یعنی دته ګډ کنډکټر څنګه وي دا میټل د دې میټل سره دا الکترون دی هغه نیگیټیو چارج دی د دې سره دا الکترون دی نیگیټیو چارج د سره دا الکترون نیگیټیو چارج وس د دې میټل د دې نیوکلیای او د دې الکترون په منځ کې سوي په دې کې سټوډنټ اټریکشن دی دلته کې اټریکشن موجود دی دسه د دې میټل د نیوکلیای او د دې الکترون په منځ کې اټریکشن دی داسې د دې الکترون او د دې نیوکلیای په منځ کې اټریکشن دی یعنی چونکه په الکترون نیگیټیو چارج وي په نیوکلیای باندې پوزټیو چارج وي نو پوزټیو نیگیټیو چې دی دا یو بل سره اټریکټیوي الکتروسټیټک فورس اف اټریکشن په دې کې موجود دی خو بل طرف ته سوي د دې میټل د دې نیوکلیای چې هغه پوزټیو دا او دا نیوکلیای چې دا پوزټیو دا د دوی په منځ کې سوي ریپلجن کې موجود د سې دا او دا د دوی په منځ کې ریپلجن دا سې د دوی په منځ کې سوي په دې کې ریپلجن موجود دی او دلته چې دا الکترون او دا د دوی په منځ کې هم ریپلجن دا سې د دوی په منځ کې ریپلجن
یعنی اپوزیټلی چارجز چې دی هغه یو بل اټریکټ کوي او سیملر چارجز چې دی هغه یو بل ریپل کوي. و سټوډنټ دلته کې چې کوم اټریکشن دی پوزټیو نیگیټیو یعنی بټوین الکترون بټوین نیوکلیای او د نیوکلیای او د الکترون په منځ کې چې کوم اټریکشن دی نو دا اټریکشن او ریپلجن چې دی دوی یو بل څه کې د دې په ریزلټ کې دا کوم یعنی مطلب د نیوکلیای په منځ کې چې کوم ریپلجن دی یا الکترون یا کوم اټریکشن دی دا یو بل کینسل چې یو بل دی کینسل کی نو په دې وجه باندې دا الکترون چې دی دا بالکل څه شي دا فری شي مکمل چې دا الکترون فری شي نو د دې الکترون د وجه نه میټل چې دی د څه شي د ګډ کنډکټر شي د هیټ او د الکتریسيټي. نو ځکه موږ وایو چې میټل چې دی هغه سړي هغه ګډ کنډکټر دی هغه وجه دار چې د دې په منځ کې سپیس کم دی هغه اټریکشن او ریپلجن هغه فینامنا پدې کې پکې نه دی وجه باندې سره ګډ کنډکټر دا شان دی دوی چې کوم کلاسیفیکیشن دی هغه نان میټل. نان میټل څه ته ویل شي؟ نان میټل هغه الیمنٹ چې هغه بیډ کنډکټر وي د هیټ او د الکتریسيټي یعنی پاګه کې کرنٹ چې کوم دی یا هیټ چې هغه پکې نه پاس کیږي دا سړي بیډ کنډکټر. مثلا اکسیجن او نایټروجن موږ په اټماسفیر کې سټوډنټ ګورو چې موږ سره اکسیجن دی موږ سره نایټروجن دی خدغه اکسیجن او نایټروجن چې دا سړي دا بیډ کنډکټر دي چې د دوی د نیوکلیای الکترون یا د اکسیجن چې کوم نیوکلیای یا الکترون دي هغه کې ډیسټنس چې نه هغه زیات دی نو دا ریپلجن والا او دا اټریکشن والا فینامنا چې دا هغه نه اپلای کیږي د کلو په دی وجه باندې دا سړي دا بیډ کنډکټر. نمبر 3 چې دا هغه راځي میټالایډز. میټالایډ چې دا هغه څه ته ویل شي؟ میټالایډ چې کوم دي هغه الیمنټ چې هغه د میټل او د نان میټل دوه پراپرټیز لري یعنی هغه میټالایډ چې دي هغه الیمنٹ چې هغه have a similar properties to those of metal and non-metal. د میټل په شان دي پراپرټیز هم لري او د نان میټل په شان دي پراپرټیز هم په دوی کې موجود دي. مثلا بوران شو، سیلیکون شو، جرمینیم شو، آرسینک شو وغیرہ وغیرہ دا چې کوم الیمنټس دا ټول سړي دا میټالایډ دي. نو میټالایډ سړي دا انټرمیډیټ سټیپ دی د بټوین میټل اینڈ نان میټل دا ټول پراپرټیز په دوی کې موجود دي لہذا دا الیمنټس ته بیا موږ میټالایډ ویل شو. نو دا زموږ سره نن د الیمنټس ډیفینیشن او د الیمنټس کلاسیفیکیشن چې ارلی ډیفینیشن د الیمنټس سره present definition the elements سره او the elements classification سره element په څو classes کې هغه ډیوایډ شوی دي. دا زموږ د نن ټاپک ان شاء الله نیکسٹ ویډیو کې به یو بل بیسیک چې کوم ټاپک دی هغه سره بیا راځو. تر هغه وخت پورې اجازه غواړم. الله